Bismillahir Rahmanir Rahim. Binding energy per nucleon. Patir lecture ke mang de band bas kao che binding energy se ta hoy aw kacharta masalan dwa isobar ji se na adyo binding energy ziyata da panisbat da bal no amaga hasta bade raste bari cha binding energy ziyata wa بائنڈنگ قیمت لو بائنڈنگ انرجی وی لو زیادہ نا بڑے اسٹیبل ہی اس کا چرتا داس یہ مثلاً منگ سارا بیلا بیل آئسوٹوپس تھی اوئی ماس نمبر مختلف تھے صحیح تھا مختلف ہستی تھی ماس نمبر مختلف تھے نو داغا چی منگ اسٹیبلٹی گورو نو بائد منگ گئے داغی اسٹیبلٹی سنگ پیدا منگ تو سنگ پتہ لگ جی دا اسٹیبل دے اور دا اسٹیبل نہ دے نالے دا پارا بیا منگا بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان چی دے دا منگا نیسو صحیح دا نو منگا بائنڈنگ انرجی دا ہستی اخلو یعنی بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان دا منگ سر مثال کی گی بائنڈنگ انرجی منگا اخلو جو بائنڈنگ انرجی منگ بھی بانی خیو اور دا منگا ڈیوائڈ کو نیوکلیانز باندھی یا پروٹان پلس نیوٹران باندھی پاگی مانی ڈیوائڈ کو یا مثلاً پہ اے باندھی ڈیوائڈ کو صحیح تھا بائنڈنگ انرجی اخلو اور ڈیوائڈ بائی اے باندھے نما سارا بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیانز مانی پر نیوکلیانز راضی یعنی یو نیوکلیان کے اضافہ کی گئی نو بائنڈنگ انرجی کی سمر تو پھر راضی نو سمر جی بیا پر نیوکلیان انرجی زیادہ ہوا عمر و منگ سرا ہستہ چاغ اسٹیبلی اب سر چھ اب سرا اسٹیبلی نو بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان بمنگ سر مساوی شی بائنڈنگ انرجی نخلی دو انرجی بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان دا منگ سرا چاہ منگ بھی باندھے خو بی زبر باندھے بی بار باندھے دا منگ سرا شی بائنڈنگ انرجی ادو نیوکلیانز بھی بائنڈنگ انرجی ادو نیوکلیان بائنڈنگ انرجی آف نیوکلیان نیوکلیان ساتھ ویل کی گیا لکان دا ویل کی گئی پروٹان نیوٹران تھا اور بہستہ کی سمرا نیوکلیانز تھی نمبر آف نیوکلیانز ان نیوکلیس دا ہستی بائنڈنگ انرجی سدا او په هسته کې نیوکلیان جو شمیر څومره دي نو بیا زه داسې لیکلی شم چې بائنډنګ انرژي دا موږ سره مساوي شي خپله بائنډنګ انرژي سره مساوي وه هلکانو نو بائنډنګ انرژي دپاره موږ سره یو فارمول شو هغه ماس ډیفیکټ چینج ان ایم او ضربې نه سوه یو دیش اشاریه پنځه میگا الیکټران ولټ دا دے ڈیوائڈ بائی سمرا نیوکلیانس پاستا کشتن لری نمبر آف نیوکلیانس پاستا کشتن لری اور بیدا سم نکلے شما چھے چینج جیم ایم اگر ایم خو منگا رائے استیش ہوگا نا بخائی چینج ایم ان ماس ڈیفیکٹ ضربے نہ سو یو دش اشارے پنجو تقسیمی پاس منگ سرا پی پلس این پروٹان نیوٹران اور زبید میگا الیکٹران روڈ پہ منگ سر واحد اور زبید ادا سم نکلے شما جے ایم دربے نہ سو یو دش اشارے پنجو پی پلس این صحیح تھا اور خیر دیا میں غلط کو پی پلس این پر زیب عزت شیوا چما اے پی پلس این پر زیب عزت شیوا چما اے زکر چیں پی جمع این چھے دے دامو سر سر نساوی دے دامو سر نساوی دے دو اے سر نو بیا پہ دیکھے بھائیو سو پختہ نیچے دی دا ہلکو پر نیوکلیان کے نو پختہ منگ سمخ کے ہلکڑے بھی صحیح
غختنه صدا سیوا چې مثلا مونږه غختل چې بایندنگ انرژي چې مونږ پیدا کو نو اول پختنه دا چې اکسیجن د پاره اکسیجن د پاره باید مونږ چې پیدا کو بی زبر پیدا کو بی بار بائنڈنگ انرجی پر نیوکلین چیز اچھے کو دام پیدا کو صحیح نا نو اول خو پودا کی فارمول چھ ماس ڈیفیکٹ چینج ایم دے پارا پکار دے چینج ایم سمر راغلی صحیح نا او چینج ایم سر برابر او ایم زبر او ایم او دام دا اکسیجن دا پارا مخ کی رئیس دے مو چھ اکسیجن دا پارا ایم زبر چې دی اکسیجن لپاره ایم زبر مخکې چې موږ رایشته وو دا مخ دا سوال موږ مخکې ویډیوګانې کې کړی دی شپاړس اشاریه یو درې یو نهه دوه څلور اته دی او چې موږ ته راکړی کومه کتله ده نو هغه پنځلس اشاریه نهه نهه څلور نهه یو صفر دی دا ام اے ایم یو کې ده او دا ام اے ایم یو کې ده صحیح ده نو موږ غواړو چې چینجن ایم چې دی دا راوباسو نو چینجن ایم بسوارش ایم زبر ایم او شپاړس پنځلس یو بل نه لرې لرې کې شپاړس اشاریه یو درې یو نهه دوه څلور اته ماینس پنځلس اشاریه نهه نهه څلور نهه یو صفر یو بل نه لرې لرې کې نو موږ سره به څه راځي موږ سره د دې توپیر چې دی تیر موږ تیر دا موږ رئیس دی ځکه زه په تیزۍ لګیم یو درې اوه صفر یو څلور اته یعنې ماس ډیفیکټ موږ دی ځینې معلوم کړو چې ماس ډیفیکټ دومره راغلی دی زه اوس غواړم چې پیدا کړم چې بایندنګ انرژي پیدا کړم صحیح ده نو که زه غواړم چې بایندنګ انرژي زه پیدا کړم یوازې بایندنګ انرژي زه غواړم پیدا کړم بائنڈنگ انرجی ماسر برابر ادا چینج ان ایم صحیح نا چینج ان ایم ضرب نہ سو یو دش اشاریہ ضرب نہ سو یو دش اشاریہ پنج میگا الیکٹران وولٹ اگر یو ایم یو دمرا انرجی ہو گئی تو چینج ان ایم سر صفر اشاریہ یو در و صفر یو سلو رتو ضرب نہ سوا یو دش اشاریہ پنج میگا الیکٹران اولٹ نو بینڈنگ انرجی منگ سر راضی یو سلو ویش اشاریہ شپکتوا میگا الیکٹران اولٹ اگو تقریب زمان دب تیر پختنی دی اس وارم چھے بینڈنگ انرجی پر نیکلیان پیدا کما بینڈنگ انرجی بائنڈنگ انرجی پر نیوکلین پیدا کما نو پر نیوکلینز چې بائنڈنگ انرجی زو غواړم چې پر نیوکلینز پیدا کما نو ما سره شی چې بائنڈنگ انرجی په زو اخرم او دا به ډیوایډ کما په اے باندې بائنڈنگ انرجی موږ سره دا یو سلو ویش اشاریه شپږ دوه او نیوکلین د دش سکسٹین نو دین راضی و اشاریہ نہ و شپک میگا الیکٹران وولٹ دا موږ سره بائنڈنگ انرجی د چاشوا نو واش بائنڈنگ انرجی پر نیوکلین چې دا و اشاریہ نہ و شپک دا د اکسیجن شو همدغه شان موږ هایډرو هیلیم د پاره یو سوال حل کړو کې یاد مشه نه کانو هیلیم د پاره نو هیلیم موږ سره ماس ډیفیکټ معلوم شه او چې چینج ان ایم د هیلیم چې چینج ان ایم د هیلیم کې چراغ لې دی هغه به کزو ولي کما نو هغه ما سره تیار تیار صفر درې صفر اشاریہ صفر درے صفر درے اتو ایم یو
دوما کتلا کې توفیر راغلی دوما کتلا کمې شوې وه هیلیم کې صحیح ده. نو زه غواړم چې بایننګ انرژي د هیلیم پیدا کړم بی. نو هغې دپاره موږ سره څه فارمولا وه چې چینج ان ایم ضربین هڅوه یو دش اشاریه پنځه میگا الیکټران وولټ. نو زه به دې کې قیمتونه واچوم صفر اشاریه صفر درې صفر اته ضربې نه سوه یو دېرش اشاریه پنځه میگا الیکټران وولټ دا به زه واچومه. نو دې نه به ما سره راشي اتیش اشاریه اتیش اشاریه دوا نه ات میگا الیکټران وولټ دم سره. خو زما بایننګ انرژي پر نیوکلین پکار ده. بایننګ انرژي پر نیوکلین بایننګ انرژي پر نیوکلین چې ما سره شي هغه دپاره موږ سره برام بایننګ انرژي ډیوایډ بای اے ده. نو بایننګ انرژي موږ سره اتیش اشاریه دوا نه ات شو او سلور مانی زه باید دا ډیوایډ کړم. ما سره به راشي و اشاریه صفر و سلور و دا موږ سره بایننګ انرژي شو په میگا الیکټران وولټ کې. او که دا مثلا ته غواړې چې دغه ته بدل کړي جول ته واړې صحیح ده. دا یاد ولرې چې یو میگا الیکټران وولټ د یو اشاریه شپږ پر دوالس پتان منفي دیارلس جوله دی. ښه نو ما سره به راشي که زه غواړم چې جول کې دا راوباسم نو و اشاریه صفر و څلور و ضربې شپږ اشاریه صفر دوه لس پتان منفي دیارلس نو دا به جول کې راشي. دا یولس اشاریه درې درې ضربې لس پتان د منفي دیارلس د بایننګ انرژي شو. کمنګا ماس ډیفیکټ د کاربن ته راشو. ماس ډیفیکټ پر کاربن ته راشو دا کمنګا ماسی بکو د پروټان او الیکټران نیوټران د شمیر د وجې نه ان ایکچوال کارم ایم چې موږ سره دی که نه چې کمنګا ماس سپیکټروګراف نه معلومو د کاربن هغه دولس دی صحیح ده. د کاربن سکس ټویل دپاره نو هغه دولس اشاریه صفر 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 همداسې صحیح ده. هغه ایمیو دی او کوم چې موږ چینج ان وبخې ایم زبر چې موږ راوباسو صحیح ده. نو ایم زبر نه چې موږ سره کوم کوم ډیټا راځي هغه دولس اشاریه صفر نه ات نه څلور صفر ایمیو ده. نو ماس ډیفیکټ چې کوم ما سره راځي بیا ایم زبر ماینس ایم نو ماس ډیفیکټ موږ سره راغلی دی صفر اشاریه صفر نه ات نه څلور صفر ایمیو راغلی دی صحیح ده. نو زه غواړم چې د انرژي پیدا کړم. یو خو مثلا غواړو چې موږ انرژي ته پیدا کړو په چیرې په ګرام کې کیلوګرام کې نو دا به موږ غواړو کیلوګرام ته صحیح ده. نو کیلوګرام ته به څنګه واړې کیلوګرام ته داسې اوړي چې صفر اشاریه صفر نه ات نه څلور
छैन हौ दाबाज एभेगेड रोमाइज तक्सिन कमा स्पेशारे सिपर दुआ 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 लेस पवान छी स्पेशारे दिरिश दाबा ग्राम तवाड़ी वे ग्राम जो किलोग्राम तवाड़ो मा तेरा नदीन बा मंगसरा जिदे चेंज इन एम कम दे दाव मंगसर राशि यो शारे शपग सलोर द्रे दस पतवान द मन पी अतेश किलोग्राम नदील तबे जवाचो मा चियो शारे शपग सलोर द्रे दर बिलेस पतवान मन पी अतेश किलोग्राम او بیا با ما سره بلم دی درې زبل سپتان دا تو پتوان دی دوا پتوان دی دوا اوکی نو دینا کزا ما سدا زخلاص کما تیده نو ما سره رازی یو اشاریا سلور و اتو و زربی لس پتوان دی یو لس منفی یو لس جول راقی ما سره او ځکه دا بیا دغه ته وړم الیکټران وولډ ته نو یو اشاریه سلور و اتو و ضربې لس پتوان د منفي یولس شوله او دا جول زه غواړم چې الیکټران وولډ ته زه بدل کړم صحیح ده نو ما سره یو الیکټران وولډ چې دی دا برابر د یو اشاریه شپږ پر دوه لس پتوان د منفي نولس شوله که یادم شي اول سمستر کې موږ دا شی نه ویلو دې ناراضي تقریبا نه سوا دوه سو الویخ او بخې نه سوا سلیرش دې ناراضي نه سوا سلیرش میگا الیکټران اور دا بائنڈنگ انرژي شو بیشوا دا چې شو بائنڈنگ انرژي شو خو زمونږ څه پکار دی زمونږ خو پر نیوکلیان پکار دے صحیح دا بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان بائنڈنگ انرجی پر نیوکلیان بما سارا شی بائنڈنگ انرجی ڈیوائڈ بائی نیوکلیان چگا اے دا نو بائنڈنگ انرجی نہ سوا سلیرش میگا الیکٹران وولٹ او ڈیوائڈ بائی کاربن ٹویل دے ندین راضی و اشاریہ و سپر میگا الیکٹران اولٹ صحیح دا مسر راغ نو کمنگا او گورو منگ سارا دا کاربن دولس دا پارا بائنڈنگ انرجی وہ اشارے وہ دے وہ اشارے سو دے گا لکان وہ اشارے وہ دے او کز دل تراشما دا بائنڈنگ انرجی کز واخلما دا ہیلنگ دا پارا وہ اشارے صفر سلور دے صحیح دا او کز لکن نورم پاس خے جمع نو اکسیجن د پارا بائنڈنگ انرجی و اشاریہ نہ و شپگ دے اکسیجن د پارا بائنڈنگ انرجی شیرا غلی و اشاریہ نہ و شپگ دے نو سمرا او ټول نه زیاده بائنڈنگ انرجی ما ښکاری دا نو آئرن دا دا ټول نه زیاده بائنڈنگ انرجی دا چا دا ما ښکاری دا و شپگ دے نو څومره جنرالي موږ یو چې بائنڈنګ انرژي پر نیوکلین څومره زیات دی عمر باغ سټیبل نیوکلیس هغه چې موږ سره سټیبل نیوکلیس اوس کوم وغواړو چې اوس غواړو موږ چې دغه ته اوس باندې د پاره بائنڈنګ انرژي پر نیوکلین پیدا کړو نو موږ سره اوس پنا چې 26 56 تا
تقریباً 30 نیوٹران ڈالے گی اس پر. نو واڑو چمنگ دے دو بیم پیدا کو مثال کے طور پر بیم بائنڈنگ انرجی پر نیوٹرین چی دے دار پیدا کو منگتا نیوٹران او دو قتل چی دا رکھ چی دی نو اول بہ منگ چی پیدا کو امزبر امزبر چمنگ پیدا کو چی دا او الیکٹران نمنگ صرف نظر کو صحیح ہے دما دقیق کیلکولیشنز نہ کو صحیح ہے صرف واڑو چھ منگ صرف پیدا کو نو منگ سارا ماس اپ شپگش لگا منگ سارا زیڈ ایم پی دا زیڈ ایم این نو 26 لا بس ذرا برکم پروٹان تھا اور پروٹان قتل منگ سارا ایم یو کے یو اشارے صفر صفر وہ در دادا وہ در دادا جمع جب نیوٹران چیز منگ سارا دیش نیوٹران دی اگر لگ ذرا برکم اپ یو اشارے صفر صفر تو پکش پکی اور دینا با منگ سارا تقریباً راشی شپک پانزوس کدا ټول زو ما سی با کما شپک پانزوس اشاریا سلور پینز سپر یو دوا ایمیو ہے یو زمون هستا نزا کیونی ولا خو مون تا چې کوم ایم را کړل شوی ماس سپیکټروګراف نا نو هغه مون سره پنځه پنځوس اشاریا نه درې او پنځه دی نه درې او پنځه چې دا موږ ته راکړل شوی دی. نو غواړم چې ماس ډیفیکټ چې دی هغه پیدا کړم. نو ماس ډیفیکټ په ما سره برابر شي ایم زبر ماینس ایم او دا موږ سره مساوي شي 56 اشاریہ سلور پینزو سپر یوپا اور دین وزا مائنس کم آچ کم راکل شے پینزو پانس اشاریہ نہا دری وو پینزو دا راکل شے دے دین وزا مو سارا چی دے تو پیر چی دے گا معلوم شے چی سمرا ماز ڈیفیک رازی دین رازی سپر اشاریہ یو پینزو یو دوا شپک دو د دینه راځي ایمیو دا موږ سره چې ماس ډیفیکټ دومره معلوم شو هغه طریقه مې تاسو پوهیږي. نو ماس ډیفیکټ دومره شو اوس غواړو چې موږ بینډنګ انرژي زه پیدا کړم بینډنګ انرژي هغه زه پیدا کړم. بینڈنگ انرجی ایم یو کی چمنگ سارا یہ نو آئی کہ ہما سارا چینج ان ایم سی اسکوئر دے پلس نہ سو یو دش اشار یا پنج سی اسکوئر دے کے نسخہ لکھانے چینج ان ایم ضرب نہ سو یو دش اشار یا نہ سو یو دش اشار یا پنج میگا لکھانا سارا صفر اشاریہ پنج یو دو شپگ دو دردین ہسا یو دش اشاریہ پنج میگا الیکٹران وولٹ داش منگ ماسی بک ہو دینا تقریباً راضی سلور سو وا گیا اشاریہ سپر وا گیا اشاریہ پنج پنج سپر پنج پنج در میگا الیکٹران وولٹ
دا مونږ سره شو غواړو چې دا خو بایننګ انرژي شوه. مونږ یو چې خدای چې مونږ بایننګ انرژي پر نیوکلیان پیدا کړو، بایننګ انرژي پر نیوکلیان، بایننګ انرژي پر نیوکلیان صحیح ده. نو بایننګ انرژي پر نیوکلیان چې دی هغه بی زبر باندې مخیو، بی بار باندې خیو، نو بی بار به مونږ سره شي بی جوارڈ بائی اے، او بی مونږ ته معلوم دی څلور سوه واویا اشاریه پنځه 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 صفر پنځه او دا مونږ سره شي ټوټل نیوکلیان چې دی 2056 دی میگا الیکټران وولټ. دینا تقریبا راضی اتہ اشارے پنجہ دو، اتہ اشارے پنجہ دو اشپگ اتہ اتہ اشپگ اتہ اتہ سالور سالور میگا الیکٹران اولٹ دا منصر راضی. او کواڑی چی پو جول کی دی انرجی پیدا کی، بائنڈنگ انرجی پو جول کی زمین الیکٹران وولٹ دغه ته بدل کړه، جول ته بدل کړه، اته اشاریه پنځه دوه شپږ شپږ اته اته څلور څلور تیر زره ورکړه یو اشاریه شپږ صفر دولس پانمن کې دیارلس جول کې، نو دا به تاسو راشي یو اشاریه درې شپږ شپږ صفر صفر شپږتو لس په دغه منفي دولس ژوله کې به دا مونږ سره راشي. نو دې نه مونږ سره معلومیږي چې مونږ سره پر نیوکلیان انرژي چې ده دا د اکسیجن چې ده دا ټول نه زیاته ده. چا زیاته ده؟ اکسیجن نو بخی د اوسپنې زیاته ده. نو د کاربن اووه اشاریه اووه او اووه اشاریه صفر اووه اشاریه سمتنګ وه خواته کې دی هم لانه وه صحیح ده. مونږ سره اووه اشاریه د کاربن وه، همدارنګې اووه اشاریه صفر و د هیلیم وه، او اووه اشاریه نه چې وه دا اکسیجن وه. خو د اوسپنې چې ده مونږ سره اوسپنې هغه مونږ سره اته اشاریه پنځه دوه. نو بایننګ انرژي پر نیوکلیان، او بایننګ انرژي پر نیوکلیان چې څومره زیاته وي عمره مونږ سره سټیبلیټی چې ده دا مونږ سره چې دا مونږ سره زیات وي.